اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. زما غزا بچانم دے د کڑی کلی سر میں تعلق تے او د ټول نمخ کے زو د بیٹک ٹی وی د ملګرو شکریہ ادا کوم چې مطلب ٹائم را کو او دل تراغه او د کڑی کلی حوالے سر مطلب دا پروگرام دے د ډیر زیات شکریہ ادا کوم. ہر چاہتا خپل کلی خکلی، ہر سو کوئی زما کلی خکلی دے او هر یو زما کله جنت ته او زما کله کشمیر دی. خو زما داوم چې کړه کله واقعي چې کړه دی او کشمیر دی، ته دی حدودی عربی لیا سره دا خبره کومه داوی سره چې مطلب یو خاتینه غر دی او بدرای د خوړو ته موږ او بل خوا نیر دی، بیا بل خوا بل تر ته نیر دی او دا په ټنکوینون کونسل کې راځي، ویلج کونسل کډی. او د دې خلق خاص کر ډیر مهمان نواز دی او ډیر فراغ دل خلک دی او سوشل خلق تے او مطلب د رولای او د تعلق خلق تے. څنګه چې د هر کلی او تاریخی زموږ د کلی پوره او تاریخ تے او بعضی خلق دا وی چې کم مشرانو اغه نه دا خبره مون ترازی مختلف او د غسر راضی دار شخص خپل خپل پریډکشن نو یو دا وی چې را دا دغه دی دلته به خلق راتل چون کې دا سنټرلایز کله وو په خو خو خلق پیدل زیاتره ګرځیدل دا سنټرلایز کله وو دلته به خلق مطلب صوابایت ته یا بمردان ته تو یا به نوخار ته مثال په تور ته انداسې دا هغه سایډ نه چې کوم خلق پر اتل په دی با کراس کېدل په کړي کلی باندې دلته کې به سټے کولا یا کړي وکی خودی یا سیزونه میزونه یا آرام به کو څنګه چې شاباز ګړه ده نو دغه شان یو دا تاریخ دی او بل خلق تاریخ دا وایي چې ما لیدل دی په دغه کې هغه چې دا ګړه نه مطلب کریئټ شوی دی ګړه لکه ډیری سر یا ګړه سر نو ګړه نه دا کړي کریئټ شوی دی او دین به مطلب نوم د دې دغه شوی دی نو دا مختلف حوالو سره دی تاریخ ته ولا ولم چې سو فیکټي خبر کې زموږ کله دی ډېر ښه کله دی او څنګه تاسو ما ویل تاریخي کله دی او د دې خلکو د دې عوام د دې ډېر ایجوکیټډ خلک دی د دې خلکو زیاتره چې کم روزګار دی نو هغه کیتی باڑی دا او زیاتره خلک دا دکانونه واړه واړه تجارت کوي لږ زیاتره دا دي او سرکاري ملازمین پکې دي او آرمی کی سوک مختلف ڈپارٹمنٹ کی دی نو خو زیادہ خلق غریبانان خلق تھے غریب خلق تھے محنت کش و مزدوران خلق تھے دوی خپل محنت چې کم دینو په زمیدارۍ سره په پسینو سره په دغه ذریعہ باندې خپل ذریعہ معاش او د بچو کفالت په دغه ذریعہ باندې کوي او تعلیمي لحاظ سره زموږ کله موږ چې کله سبق پوي واړو زموږ په کلی کې یو پرائمری سکول دلته کې او هغه نه پس ورو الحمدلله څنګه چې وخت یې دنه ترګی راتلا بیا د لکانو های سکول شو بیا مډل شو اوس الحمدلله د جینکو کالج د پکې او د لکانو های سکول له پرائمری پکې د جینکو دوه درې دي دا شاندار لکانو دي او ان شاء الله نورم زمو مشران چې کوم دغه دی او خاص کر زه د کړي کلی موږ شکریا په دې ادا کوم چې حقیقت دا په خو شګه تاسو ګورئ نو یو کلی کې د زمکه چې کله سکول جوړیږي یا سپیټال جوړیږي یا داسې نو زمکه ایشو راځي مسله راځي الحمدلله زمو مشران چې کوم دی غي د الله پاک وړ جنت ورکی د کلی سور مشران چې مشران تیر شي وي دي غي د الله پاک وړ جنت ورکی ډیر زیات مهنت کړي دي او سټرګل کړي دي او د دې کلی د پاره مطلب د زمکه چې کومو شاملات او غي مختلف ډپارټمنټ په انتقالات کړي دي نو په دې کې لازم وکړي ډیر زیات خودکفیل لري او زموږ کله یو سماجی کله دی او مطلب داغه عملی ثبوت دا چې مشران هم په خپل دور کې مختلف تنظیمونه جوړ کړی دي سماجی د خلکو د پایدې او د سوشل لیا سره او چې کله مشران زموږ ډیر مشران چې الله دې وسوبخي سره د خاورو دا نه پس بیا مطلب سماجی وخت سره سره سماجی تنظیمونه هم دغه اضافه شوی ده نو دا خبره زه کوم چې زموږ د کلی د کړي انفرادیت ده دی چې په خوښه کلو کې پنځپیر کې ټنکوای کې ډوډیر کې یا زیدی داسې وګوري نو زموږ کلی کې سوشل اکټیویس زیات دي او موجوده دور کې تقریبا دوه درې تنظیم زموږ په کړي کلی کې کار کوي د خلکو د خدمت لپاره خپل مدد آپ په دې باندې کار کوي نو دا دغه ژوند ثبوت دی او زموږ ډېر خخ مشران دي سوشل سایډ باندې خاص کر فیض الله تعالی جی یو ډېر سماجی کارکون دی او موږ ټول دغه مطلب کشران دي نو خدای پاک دې هر کلی داسې مشران ورکی او د ټولو دغه اوس الحمدلله زموږ په مشرانو دا اپیل دی دا ریکوست چې ان شاء الله د کشرانو د ګراوند موږ سب پروګرام جوړ کړو د مشرانو د کلی مشرانو ته دا زموږ درخواست دی چې دې کوم سره تعاون کوي ځکه چې دا ګراوند د ماشومان لپاره د غلطو کارونو نه د نشو تماشو نه د دې نه به ان شاء الله دې دغه کیږي زموږ کلی سم الحمدلله الحمدلله بہ نسبت نور موازن چې موازنه کوئی نور کول سره زموږ کلی کې ان شاء الله دا سيزونه کم دي دا گراوند چې ان شاء الله تعالی د ماشومان لپاره شوم کوشش کوي چې الله وکي نو هغه کې تاسو ته د مشران ضرورت ډیره مهرباني ثانک یو. بسم الله الرحمن الرحیم. زمانو عبدالحمید خان دے
او د کډی کلی د تاجو خیل او محلی سره تعلق ساتم او زمونږ د ارونا د بیټک ٹی وی والا دای دا یو کوشش شروع کړی دی چیرې زمونږ د دې کلی په باره کې س کوم مسائل چې دي یا د دې س تاریخ یا س نور مسائل یا داسې کوم ضروریات دي او هغه د کلی کې د مختلفو خلکو نه بیان کړی شي. زمونږ کلی کې ګراؤنډ نشته د لوبو دپاره د ماشومانو او اسپتال چې کوم دی یو بی ایچ یو په کار ده. نورم بلا مسائل دي خو چونکه زمونږ کلی کې افسران خو اوس د خدای فضل دی ډیر دي او تعلیمی دغه سره هم زمونږ کلی اوس ډیر ښه دی. هلکانو سبقونه مبقونه دا تعلیمي وکړو. زمونږ کلی خو وړوکی کلی دی او سو تاریخي کلی ځکه چې د دې ډیر وخت شوی دا ډیر وخت نه آباد کلی دی. زمونږ په کلی کې څلور محلی دي او تاجو خیل او زکریا خیل او بلڑ خیل او پنج پاو چې دا بیسیکلی دا یو ټول یو خلک دی تقریبا دا رونو. ما د پښتو یو تاریخ کتلو چې پای کې دا دغه چې یاره دا ورونو چې یو ایوب خیل هم ورسره او طاوس خان هم ورسره او بازید خیل بازید خان یو نوم چې بازید خیل دغه کېدی چې دا خیل راته پته نشته چې خیل کم یو دی. یو بازید خان دا ورونو او داسې بیا نور چې کم دی نو شاه منصور کې او د کونډه کې دی کې چې کم دی دا شپږ رونو نصرت او دولت دارونو دا د اولادو او دا د کډی او پنجپیر نه ونیوې داسې در دغه پورې د نبی بی کی پورې لاهور او امبار او زیدا او داسې چې کوم دی نو دا آریان او دا د سیند د غاړو کلي غاړې کلي چې کوم دی نو دا ټول یو خلک دی بیسیکلی. او بل زموږ په کلي کې تقریبا داسې سیوا خلق نشته تقریبا ټول رشتہ دار دی یو خلق دی او ډیر خو زمونږ د کلی چې څومره خلق دی کاغا جزان دی او کماندار دی کار څنګه داری خو ټول یو خلق دی او ټول ښه خلق دی په هر لیول سره باندې ښه خلق دی او داسې چې کوم دی نو از بیا موږ سره دا سوابای مانې رایه کالا درا دا چې کوم دی نو دا هم زمونږ لکه یو قسم له تربوران دي د زمونږ د دې خلکو عمر او اباخان نونو دواړه د هغې عمر نیکه او زمونږ اباخان نیکه بیا چې داسې دي ورپسې نو کلابټ او مرغوز او داسې بامخیل او باجا او پنجتار داسې چې راتاو شي بلکې در دغه پورې دا د دې د ترونو زامنو داسې مینای او ټوپ ټوپای او دا کوټه او دا کلی چې کنه دا هم زمونږ د خلکو سره او تاریخ خو ډېر لوی اوږد دی هغې کې ډېرې خبرې دي خو لکه دوره پورې موږ ته معلومات شته او زمونږ کلی په ښکلیوالي هم ډېر ښکلی دی ځکه چې یو طرف ته ورته غر دی ورسره داسې بدرای ده یا دې خو ورسره نری پیور دی دې خوا چې کوم دی د کلي نه دې طرف ته کډی مینار یو نیر راغلی دی ورسره داسې شاړه ده ځمکه ده هغې ته خلک هلکان دا مازدیګر کې چکر له وځي دې خوا هم خلک چکر له ځي او یو پکې های سکول د هلکانو دی یو د جینیاکو دی دوه درې سکولونه پکې د هلکانو د پرامرایي دي دوه پکې د جینیاکو دي د ماشومانو. نور زموږ په کلي کې دینی دغه چې کم دی نو عالمان شته مدرسې دي هر جومات کې تقریبا د حفظونه هم کیږي ناظرې سره هم قرآن شریف دا کیږي ترجمې هم پکې کیږي. زمونږ کلی خو د وخته هغه وخت کې لا په دې علاقه کې نه لکه په دې ټول دا ډسټرکټ مردانو په ډسټرکټ مردان کې هم زمونږ په کلي کې داسې لوی لوی عالمانو چې خلک وراتله دلته چې کم دی نو درس او تدریس پې کو دلته زمونږ د کلي د حمدالله مولوی صاحب والد صاحب
مولانا عبدالرؤف ډېر لوی علم تیر شوی دی چې د هغه درللی رپور شاګردانو چې دا د شاه منصور مولوی صاحب او د مرغز ګل بادشاه صاحب او داسې چې کوم دی نو د پنجپیر طاهر مولانا صاحب او د ډاګی مولوی صاحب او د حیدر مولوی صاحب د چچ کنه او ډېر للی رپور داسې افغانستانه پورې داسې مومند او جوړ او دې طرف ته نور کوټې پاله دې پاله د هغه ډېر لوی شاګردان او د هغه ډېر لوی علمان دي اوس او نور هم چې کوم دی نو زمونږ کلي نه دې طرف ته زیده پرته ده بره تېنه پنجپیر دی مونږ د کډي او د پنجپیر او د زیدې په منځ کې دې طرف ته رانه ټانکه وای ده نو زمونږ د کلي ډېر ښه خلک دی او هلکان ماشومان پکې اوس ښه دي تعلیمونه هم پکې کوي نو دا د دې بیټه کوالټي دی چې کوم دی نو دا ډېر لوی یو مشن شروع کړی دی خدای د دې اجر ورکړي او دی خدای په دې خپل مشن کې کامیاب کړي داسې هلکان یا داسې د هغه پکار دي اکټیویټیز پکار دي چې یاره د خپل کلی د خپل علاقې د خپلې ضلع چې کوم دی نو مطلب دا دی چې د دې هغه دنیا ته وخیر شي ملک ښکاره شي او لکه زمونږ کلی ډېر زوړ کلی لکه زمونږ کلی شو هرن شو که نه داسې لاهور شو دا زاړه کلي دا ټوله شاه منصور دا زمونږ لکه زمونږ دا یو خلک و یو ځمکې د دې خلکو دی په خپلو خپلو ځمکو باندې آباد دي بل زمونږ کلي کې چې کوم دی نو لکه دا نشه ټول یو لاس خلک دی یو برابر خلک دی نه پکې ډېر غټ شي نه پکې ډېر عجش دی او که څوک پکې دي هم داسې عجزان نو لکه ښه ټول خلک ورسره امداد هم کوي او خیال هم ساتي که نه دا پوښتنه کوو چې بھائی حکومت خو دلته کې الیکشن راشي الیکشن وشي ممبران دا چې کوم کانډیډیټ یا غیر راشي دلته جلسې جلوسونه وکړي میټینګونه وکړي او خلک زه خلکو ته دا ریکویسټ کوم چې کوشش دا وکړي چې اتفاق وساته احتیاط لکه چې اتحادي او اتفاقي نو دا خلک به راځي ستاسو خپو کې به کینی که نه خو زمونږ کوشش دی چې مونږ هر سړی خپل غرض دپاره خپل مفاد دپاره زړه کې یو دغه نیولې کله د یو چمچه ګیرت کوو کله د بل چمچه ګیرت کوو نو بھائی زمونږ خو دا مطالبه ده چې زمونږ بنیادی مطالبې دي که نه لکه ګیس دی اوس ګیس خو شروع شوی را ډېر وخت نه د دې اوازې وې لکه مختلف حکومتونو نه هم چې کوم دی نو دا خبره را روانه وه او خبره د حکومت خبره خو چې راځي راځي نو وخت مې لګي اوس هغه شی ځای په ځای دغه لګېدلی دي اوس هم لګي او نور به هم ولګي نو دغه یو مسله ده چې دوی باندې هم لکه فوري کار شروع شي او فوري دې خلکو ته د دې کنکشن ورکړی شي میټرې ورته ولګي بغیر څه تکلیف او کړاو نه کنه دا خلک کم ذلیله کیږي یا دفتر کې یا چې کوم دی نو دی له پکار داری چې یاره دې خلکو له تکلیف دغه نه ورکوي یو مکمل دی چې کوم دی نو دی ته اسانه کی او دا چې څه کار پاتې هم دی کدي کې یا کم کار کی چې دا زر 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 وشي او خلکو ته ټی وی ټک ټی والا شکریا دا کو چې دی رااله او دا هغه شروع کړی دی خدای دی په خپل مشن کې کامیاب زما نوم جهاد محمد دی زه د کډي اوسیدونکی یم په خپله پیشې سره زه ایجوکیشن سره تعلق ساتم پرنسپل های سکول شهډیری د نه مخکې ابتآباد بورډ کې کنټرولر وم کډی یو ډیر تاریخي کلی دی او د کډي محلیو کوچ دا نو کډی زیدې سره زیدې نه سو ورته مشرق شمال دې ایریا کې پروت دی زمونږ نه شمال ته پنجپیر دی زمونږ نه مشرق ته ټنکوای ده مغرب ته زمونږ نه زیده ده شاه منصور راځي او دغه شان جنوب ده زمونږ ډوډیر او دریا سن دی زمونږ کلی ډیر ښکلی دی دې کې غر هم شته دې کې بدرای هم شته دې کې نیرون هم شته دا ول الله تعالی یو ډیر لوی حسن ورکړی دی زمونږ د خلکو دامدن دارومدار په دوه دریو سیزونو دی په زراعتو باندې هم دې خلک زمینداره کوي دین علاوه زمونږ د کلي خلک اوس ډیر زیات اور سیز دی بهر دی په هغې باندې زمونږ د خلکو گزران روان دی او ورسره ورسره ملازمت پیشه خلک هم په کډي کې ډیر زیات دي نو دا درې سیزونه زمونږ بهر په زراعتو باندې او په ملازمت باندې زمونږ د خلکو د روزګار انحصار دی کډي یو پرمن کړی دی
یو بل سره زمونږ ډیر خو رورولی ده صدا سے خاص دغه پکې نشته یو دشمنی مې پکې شته دغه لپاره مونږ ټول دوا کوو چې الله پاک دا په خپل فضل او کرم باندې ختم کړي دین علاوه د کډی کې اچھا سره دیو بل سره سره بدی نشته کډی ایجوکیشن د کډی آبادی تقریبا 17,000 تا نږدې ده اوس په دې کې 3500 اوټونه زنانه دي او 3536 اوټونه مردانه دي پولنګ په ډېر ښه طریقے سره کیږي هر گورنمنٹ کے پکڑی کے ڈیولپمنٹل کار شوے دے چہ دچا گورنمنٹ راغل دے خدا ترشی یا تو کالو کے چکم دی پی ٹی آئی گورنمنٹ راغل دے اگر جو سورا ڈیولپمنٹل کارو کو خاص کر نواغا یا ریکارڈ دے اور پاگے کے امنگ عزد سپیکر سے خصوصی شکریہ دا کوم دا گیس حوالے سرا کڑی لے کالج ور کر جینا کو او سی منگل ہائر سیکنڈری اسکول دا لکانو کالج منظور کو یو بل مڈل اسکول ایرالا منظور کو دا داغی منگ بان اسپیشل احسانات تھی چکڑی د پار آگئی دغا کئی پکڑی کے ڈیر خخ آفیسرز دی پو آرمی کے جنرل حفیظ گنتا کے زمنگا روڑ دے پو وابڈا کے پو ایجوکیشن کے پو نور کم دکڑی خلق چکم دے نو دا نمائندگی کئی زمنگا یوت چھ دے نو غم نن سبا ڈیر رابیدار دے پکڑی کے دوا ویلفیر ارگنائزیشنز دی یو کڈی ویلفیر سوسائٹی جگہ 1996 1996 نا دکڑی دخل کو خدمت کئی اوس پکې نوجوانان یو بل تنظیمونو د کار خلک جوړ کړی دی هغه په خپل لغه باندې خپل خدمت کوي نو د کړي اجتماعي کزتا سودا وګورم خلک سبق هم وایي یونیورسٹو ته ځي کالجونو ته ځي او یو ښه کمپټیشن دغه پیدا دی دا چې کومه محله کې موږ ناس یو په کلون لحاظ سره هم کړی د سنارستو نه دی خاص کر ثقافتي حجرا زکریا خیل دا د مخې لپاره ډېره زیاته مشهوره ده دلته نه زمونږ مشرانو زمونږ نیکونو مخې به وشتي که تاسو آپ لو قتل دا بوت کې دغه دی دلته هر قسمه نمایش کیږي او د ټولې سوابا نه بلکې د ټولې علاقې مخمار دلته راځي دغه شان زمونږ دا د چم محلې او د کلي مخمار نور ځایونو ته ځي نو هغه هم یو ډېر ښه ماحول یو ډېر ښه دغه نو د مخې لحاظ سره زمونږ دا اجره چې ده نو دا یو ډېر لوی تاریخ لري دې سره سره کډې نوم حوالے سره سوکسوي خود دا وام چې دلته به چونکې دا یو ښکلی ځای یو ښه ځای دې سره غرم او بوم وي دلته به خلکو پړاو کو کډې به کې خود سټے به کوله نو لیازه دیتا کډې وای محلې پکې مین سلور دی دا زکریا خیل لا تاجو خیل پنشپا او بڑل خیل اوس پکې وړې وړې نورم دا چمونه لوي شوی دی خدا زمونږ مین سلور محلې دی او مونږ ټولې سبزی یو پوښې او یو سبزو کې بیا مونږه تعلق چې کوم نه دا اباخیل سره دی اباخیل مندړ سره بیا زمونږ پښتنو تعلق دی دا دی حوالے سره یو تاریخي خبرې ما تاسو ته وکړې ګراوند خو مونږه دغه کوشش کوي چې ګراوند وشي خو اصل کې نن سبا څوک زما کور کوي نه حالانکه مونږ خلکو ته وو چا سره 10-20 کنال زمکه داسې یي چې هغه په مناسب ریټ باندې ورکول غواړي نو مونږ سپیکر صاحب ته ویلي دي هغه تاسو زمکه وګوري ان شاء الله تعالی حکومت چې دی هغه به هغه واخلي نو مونږ زده دی اوپن فورم نه زده خلکو توام که سوکم ګران ازمکه دی نه ارزان ازمکه مټو سایډ ته چې ورکول غواړي په مناسب قیمت باندې نو هغه باندې ان شاء الله مونږ د ګراوند لپاره دا زمونږ یو چې کومه خبره زمونږ نه پاتې را مونږ چې کومې وعدې د سپیکر صاحب په الیکشن کې کړې وې دغه حوالے سره هغه ټولې برابر شوې او په هغه کې د ټول نه غټ ډیولپمنټل کار چې کوم دی نو هغه ګیسو چې دا یو ناممکنه کارو تقریبا 7 کروڑ روپئے مخکې او 4 کروڑ روپئے او صرف د ګیس د پاره منظوري شوې ہائر سیکنڈری اسکول د جینکو د پاره گرلز کالج هغه جوړ شوې ده آی ٹی لیب په هغه کې جوړ شوې ده په الکانو اسکول چې هغه اوس موږ ان شاء الله د کالج د پاره وینا کړې ده هغه ان شاء الله اوشي په هغه کې حال جوړ شو بل پرائمری مونږه جوړ کړل بل مډل اسکول د پاره اوس ان شاء الله مونږه سپیکر صاحب ته ویلي چونکه زمونږ تعلق ایجوکیشن سره ده نو په ایجوکیشن کې زمونږ نه کړې به ډیر مخکې ځي دا روان کال کې به ان شاء الله په کډی کې د لکانو کالج دا مزو سن درته دا خوشخبری در کوم چې موږ ته سپیکر صاحب ویلي دي او منیسټر صاحب شارام خان هم د سوابا د نغم موږ ته ویلي دي ان شاء الله تعالی تاسو ډیر زر خوشخبری واوري او دا اوس چې کوم په کډی کې ګیس راغی چې دا یو ناممکنه کارو خلکو به موږ پسې پټموز هم کولې ډرامې به هم کولې چې دا ګپ دی هغه سیزونه چې کوم دی نن حقیقت شو او تاسو به ان شاء الله نور هم ډیر سیزونه ووینئ او یو بله خبره د کډیوالو دپاره چې هغه تاسو ته لا پته نشته سپیکر صاحب کړی ماډل ویلیج ڈکلیئر کړی دی ان شاء الله تعالی په هغه باندې به زر کار شروع شي بیا به د کډی نالای د کډی کوسی د کډی نور سیزونه په ماډل ویلیج کې چې کوم خصوصیاتي لایټنګ والے سره دا به ټول ان شاء الله تعالی را روان کال به کړی چې کوم دی کې به ټول طریقې کارونه ډیر زیات رواني او دا به ماډل ویلیج جوړیږي هغه یو کلو هغه زمونږ غیا چول دی یم کله خود دا میسج ورکوم چې صرف تعلیم دی حاصل کی سبق دی وای
آغا خلق مخکې تللی دی، آغا قومونه مخکې تللی دي چې هغوی په لاس کې قلم وي. زه خو د خپلو ټولو کشرانو ورونو ته دا وایم چې بیټا تاسو قلم راواخلئ، په امن باندې اوسیږئ، برداشت راولئ، ځکه زمونږ په ینګ پول کې برداشت نشته. چې څومره ډیر مونږ کې برداشت راشي دومره ډیر به مخکې مونږ ځو. قلم سره مینه وکئ او ځان کې برداشت راولئ او یو بل سره مینه ورکئ او په امن سره چې کوم ځای کې امن وي نو هغه معاشره ترقی کوي، هغه کلی ترقی کوي. نو زه بس دا میسج ورکوم چې بیټا سبق وایئ، هغې سره سره په ځان کې برداشت راولئ، پرامن خلق شي او نور تم دامن تلقین وکي چې زمونږ د پښتون خاص سایډ نه کچره دښمنی پکې راځي یا نور راځي چې دا ختم شي موږ ټول ترقی به لګو چې امني او چې امني نو بیا موږ ترقی نشو کولای. د میډیکل حواله سره خو چې کوم مین اوس شاه منصور هسپتال جوړ شو هغه کې تقریبا لیټیسټ څومره فیسیلیټیز چې د ایل آر ایچ دي نو په شاه منصور هسپتال کې دا سپیکر صاحب ٹیچنگ اسپتال ہم ڈکلیئر کرے دے پروسہ کال دے کی 52 معشومان داخل شوی دی اغیوز میڈیکل کالج کی دی دا اربون روپو کار پا آگے کے روان دے خدا آگے دا اثرات بے انشاءاللہ تعالیٰ چکم دے ڈیر زر تاف تا دغشی اس کے دا ایمبولنس ضرورتی نو دا 11-22 ریسکیو والا دا غر آگلی دا غی ایمبولنس ہم اویلیبلی دا اسکول امید دین علاوہ زم کلی کے شکر الحمدللہ یو بل سره خلک تاون کوي گاڑی ماڑی خلکو سره ډیر دینو داسې شکر الحمدللہ داسې مسئلہ نه راځي کراشی په یو محله کې نو غذا کې زمونږ خلک یو بل سره تعاون کوي او مریض فوراً چې کوم دین هسپتال ته رسی موږ سره خوا کې ادارې زیدا بی ایچ یو خوست نه دی آر ایچ سی شوه موږ سره خوا کې زمونږ یون کنسرٹ کې پټنګ کوای کوم دغشت خوا کې پنچپیر کوم شته خو د ټول نه خو چې کوم اوس شاه منصور ته فیسیلیټیز رالل نو دا به خلک د لیډرنګ هسپتال نه خلک خلاص کی تاسو اوس د هغې آی سی یو ګورئ د هغې ایمرجنسی وګورئ ډیر زیات فرق به تاسو ته په هغې ښکاري او ډیر زیات قابلان ډاکټران شاه منصور هسپتال ته راغلي دي او ډیر جدید ورسره آلات هم راغلي دي. ډیره مهرباني زه ستاسو ډیر زیات شکریا ادا کوم چې تاسو موږ له ټایم راکو او د کلي والے سره تاسو بیټک ټی وی خصوصا شکریا ادا کوو چې زمونږ دا مسلې او زمونږ د نوجوانانو دا مسلې هغه هایلایت کړي. الله دې ستاسو په دې چینل کې او تاسو له نورم په دې کې برکت واچي او دې کې ترقی درکړي.